لکه نن خواړه څوک شته نه یار چې دا کیسه ورته وکړم لکه دا خو فرحان ناستې دی که نه راځه نن به دا بهادرې دا کیسه درته وکړم السلام علیکم. وعلیکم السلام. په خیر څنګه ده؟ ډوړې برابرې ډېره مود آباد. هغه ګوره پته دې نه لګي خبرې مړه بس ته په کلي باندې نه مو خوم دلته یو اورې مو غوړې تپوس مپوس کو خو غیب یاره بس مړه نو بس څنګه تاته خو پته زمو خو یو کار نه شل کارونه بس کیسې ډېرې که نه نور اولاد ښه دي بس دا ابو زم دا دی او میاش مخ کی یاره دی زتر اغلی مون دی خړتا یاره بس ته کی شو مون دغه تم یوبوس کړی اوره څنګ په دغه خټ باندې وارو ختم ها چوس ګور مې اوس یو سلو کا سټو پک ماران ناشتی دی سلور کسان سلور کسان دا دا ټوپک یو سره اوه بس ما خپل نه نه مرو با سره ها چوس سیده په روان شو ما یاره کسان وی مال موبایل راګه مې داسې شی موبایل مې زه خو موبایل نه درکوم بس را روان شو را پسې کنه مرسی په دا بورډ راکو او دازې مې پیو کړې دز را سارا سارې نه نه مړه هټ مو ته وښتو یاره ول می خو ما وې کو را سا دی پیو نه نه سړی چې هټ هټ مو ته وښتو کنه بس سړی وی چې څنګه موبایل مو والا خو ماخ مو کړ هټو نه مې موبایل را واغسې او روان شو موبایل دا غوینه را واغسې موبایل مونډا دا غوینه واغسې الکه ته قسم باتوري ماشالله ظالما سلور قسم له په یوازې یاره ول او هو ستاره پاره خو یاره پړقې وال پکاره دی وخت بس چې موبایل مې ته را واغسې با روان شو ها چې روان شو مې یاره اوس ما خام شو نو مې ګوس په روډ زما خو نه وخت کیږي بی بی بیا غوسه کیږي نو بس مې زه په ځنګل ورځه بس پرې ده نو هغه ځنګل باندې وته په ځنګل باندې وراله په ځنګل باندې څنګه وردن نه شوم کنه اوس ما حامیم دی یاره بس روټې ټایم هم دی بس وګیو ما پر په ځنګل کې بيخه د هیڅ شي درک نه لګي خوشي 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 او بس سب زما د خپل کشارې مې اورې دي نو ریس نو چې څنګه چې لګ مخ کې لاړم یاره اوسې مې ویدا خو چې اوسې د څنګه چې ګور نه دی شو ما ریس ته منډه کړه بس زغم ما چې زغم د اسماری نه سکه نه تا و دې چې سلور مې دغه تمخ کې واله بس د اسماری بس ور خوش شو ها چې ور خوش شو مې را اوسې مخ کې زور پسې اوسې مخ کې زور پسې خد د ورډ دی ولاګه خد د ورډ بس 2 کیلومتر منډه واله دغه د مې پرې مارې ولا غري شو ظالما بره مارې ولا غري شو مې بس ټک ټک مې کړو مې خوړل اوسې دې خوړل اوسې مې خوړل ول تر سلور وشتل دې اوسې خوړل اوسې خوړل چې بس اوسې مې خوړل کنه بس مې زوس خوره خټه برابر کړو زکور دا بس روان شو زره چې اوس مخ کې ګورم اسن دی ځنګل نه وته ما بس په دغه ځای کې اوس ازمارې دي ازمارې دي له مخې راځه ازمارې دي ازمارې یاره چې څنګه یو لیدم ما بس د شهر ستر کې راته را مخ ته کړې ها بس زه هم تیارې دم نه ما مخ ته راغې ما محمد را سینر او باسه دا ها ما هغه دا څه نه رامن ډکل ما هغه نه رامن ډکل اوس بس زه مر روانې ما هغه مر روانې یو بل ته مخ یو بل ته مخ مخ هغه مر رامن ډو زم تور منډا ما او به څنګه به شو ارمایو شو به مارای ولې شي ما مرغټ میتیو نیو دز مرینا از مرینا او باو دشي اوچا تا ورا بغوا اوچا تا ورا بغوا اوچا تا ورا بغوا بس کا بو مړکی کسه کی بس ما هم دغه بیا وی کنچر بس کدا دا شی وزن بس پره او دا اوچت کو رو دی بغوا خو دی بس یاره غ پرم خو دی ولاته میتیو باس ای سړی پما خاص لته دی ورک لازم لته مو بس سړی لاړ دنا بس یاره اوس څنګه ځنګل نه اوتم کنه لګا لار پاتې وا چې څنګه متا مانچو کا تا مانچو کو سم یو سالور ګولې شته دی مې چې را دا خو زما زړه نه مانی نو خو ماړو نو یخ شوی نه کنه ما چې نو خو ماړو به حاضرې کار نه نکړي اوه ما چې راشد نو خو اصلور ګولې خو نورم بچا باندې وشتل غواړي ها مې څنګه ځنګل نه ورو ته ما بس یو دوه کسان نه چې دوه کسان نه بس را بار مې کړل اوه یاره بس څنګه په دا ډز وګ کنه شو ډو وار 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 دغه باندې شو دغه باندې شو دغه شه پټاخه و پټاخه دغه باندې شو لګیدل خو باندې نه لګیدل ټیک ټاک پټاخه و ما دا پته و چې پټاخه و خاص کوم ځای کې ما کیسه یو ځای کې مې نو انټرنیشنل دوزمارا د حضرت داسې قمه کل پاگل دي لیدل ترا څه کرے ریشې بس کیسه را کومه خبره خو را کنه